بسم الله الرحمن الرحيم زموږ سره مايكروسافت ورلد ستارت دی ستارت تلار شي او ستارت کی بیا w i n w o r d win ورلد دا غینه بعد بیا پریس انټر کلک کړئ مايكروسافت ورلد ونډو به تاسو ته شي اوپن شي نن زموږ سره ټاپک دی ریفرنس ریویو او ریویو کې چې کوم دی اگلړي بالونز دا مونږه ڈسکس کوو No, first of all, the glical co she equal to via R A N D rendo shape 9 shape 0 press enter clear munga track change discuss kuch already track change munga la apply ko no kuch irta so per document ki changes ke changes ba munga se ki highlight ki no first of all launch your track change highlight ke zanta on ke no this ki okas ra le sta pari current document ki sake insertion ke نو سیکلا انزرشن کین اور لڑی تھا تو انزرشن کا کلیئر شو رہا سی مکمل بتا تا کلر اور سکازن تے سکڑی دی انزرشن تا تے سکی کی خکار یا یو کس تے ستا دی ڈاکومنٹ کی دا ایریا سکے دا ڈیلیٹ کین کلیئر شو ختم ہوئی نو اگر چینجز پکی پر کمپائل کی شوی اگر بہ ٹوٹلی تا تا تے دیس نسیشی شو وش نو اس بالون تزو پدی کی مختلف کمانڈز دی کلیئر شو چی شو ریویژن and balloon clear shwa now us padi bani click ki now automatically chi kam deletion shivi aga ta ta alta shu ki jis ta pa current document ki da delete shivi di changes pa ki shivi di ya talan shi chi kam de show all revision line clear shu chi by line shi kam de mung ta saka da show ka pa kam format ki chi first mung ta pratai no aga format ki bata ta dalta shi shi rabo shi show only comment clear shu pa comment format ki show ki دلدنا کلک کیا بیا دلدا شو اونلی کمنٹ پھر تو واپس فل پوزیشن پہ سکے گی راضی اگین بعد بیا فائنلائز فائنل شوئنگ مارک کلیئر شو نو فائنل اٹومیٹیکلی جی کم دے تھا تھا اگا سے شی شو کٹ شو دی کنا فائنل والا بیا اگین بعد فائنل شوئنگ مارک اپ پھر تو واپس سکے راولے چی کم چینجز دی وگی کلی بیا اوریجنل فارم صحیح شو اوریجنل شوئنگ مارک اپ کلیئر شو یا دل طرح چی اوریجنل فارم تے سکا کنورٹ کا چی کم چینجز بگی شوی اگا ٹوٹلی تا سکا اٹومیٹیکلی چی کم دے اگا تا دغا کا دا چینج کا کلیر شو نو تدی پترو بانی زمون سرا شو مارک آف چی کم دے آر لڑی مون سرا ہاں زمون سرا آلریڈی چی کم دے اوریجنل فارم سرا بتا سکے گی اوریجنل شو کی گی بیا داغین بعد چی کم دے زمون سرا شو مارک آف رازی کلیئر شو واپس چی کم دے تاسو فائنل شوئنگ مارک آف تلار شے بیا بری کی دا آپشنس چی کم دے زمون سرا سری آن دی اس فارمیٹنگ تی لری کئی لغرنگی انک تی لری کئی نس مختلف شئی نوکار فرک دی کمنٹس تی لری کئی صحیح شو انزرشن تی لری کئی نو دیس نے بیا تاسو شي کولی اغا لری کولی شي چې کوم پی موجود یو تاسو دل د بیا سکیږي اغا دل تا شو کیږي دا کمانډ شي کوم دی الری شي کوم دی دا اس لای شي ویډیو دا آن دی مون سره بیا هغه نه با چې کوم دی زمون سره ریویوینګ پن ورټیکل کلیشن دا سی ورټیکل فارم کې ډیلیشن او انزرشن یې ته ځان ځان لکه چی دا پا کی انزرشن شوئے پا کرن ڈاکومنٹ کی دا پا کی دونس رسی ہے ڈیلیشن شوئے دی اگر رنگی ہاریزنٹلی فارم کی شو کی انہا ہے ہاریزنٹلی فارم شو چی دی فارم کی بتا تا شو کی گی جس تا انزرشن ڈیلیشن چی کم دے دونس را دی فارم کی آلڑی موجود دیں صحیح شو اندیس نے بیا انزرشن او ڈیلیشن تا سو سشی قتلش اگین بعد دا بیا چی کم دے واپس ورٹیکل فارم کلیر شو دا تی بیا سکا ریمو کا بیازو ایکسپٹ کلیشن و سوک پکی دا ایکسپٹ کول واری سویش والا نو دیش نے ایکسپٹ کولی شی کو سوکو ایچی ارزی پروٹیکٹ کو ما ایکسپشن ایکسپٹ کئی دینا نو بیا با تصور کے پاسوارڈ باور کے ٹرک چینج تا بیا با کی دا کمانڈز نرازی نو ایکسپٹ این مو تو دا نیکسٹ دا ایکسپٹ سر بلا چینج اس سکی گی ایکسپٹ کی گی کلیشن آدل دنا اوکی ناٹومیڈیکلی آغایو پو دا مطلسیشو لرشو بیا داغین accept changes accept changes shown clear شوا نو آلڈی جی کم دے تا تبیدہ changes دلتا رانا صحیح شوا داغین accept changes
accept all changes in document. صحیح ہے we are accept and move next مطلب دا چی تائی با کسی شی کولے adjust کولیش اور reject مطلب دا چی سوک changes روکی نو automatically چی کم دے پل changes دے لرکے نو بیا بسط رازی reject ورا دے اس control z واپس مونگ را لو اور پا دے بانے click کو چی reject and move next clear شو دلتا اوکی والگو automatically کم deletion چی کڑو اگر بس کی ختم کی بیا با نہ delete کی گی بیا control z سارا واپس راشا اور دلتا کلک کو لگاو کلیر شو دا لرکا صحیح دا بیا reject بانے کلک کو کلیر شو reject all changes کلیر شو and shown automatically چی کم changes شوی و totally تا تسکی لرکی او current document بتاتا صفا فاتش بیا compare دے کلیر شو چی compare پترو بانے منگسو شو کولے لکہ یو دو document بھی منگ دیو بلسا compare کولے شو first of all تدیر فارا منگا یو نیو ڈاکومنٹ اوپن کو کانٹرول این سرا صحیح دیا او اغیق تا نیمز دلتا یو ورڈز ولی کچھی لیٹس اپوس سنٹرل پراسیسنگ یونٹ او بیا دلتا لکلو کچھی ایکل ٹو آر اے این ڈی رینڈا شیف نائن شیف زیرو پریس انٹر کلیر بیا کانٹرول ایس سرا دا سکو سیو کو دسی نیم سرے سیو کچھی تاستا پتہ لگی و سی پیو نیم اے بی سی نیم ورکو کلیر شو اے بی سی صحیح شو اے بی سی او دا غین بعد اوکے دا اوکی انا بعد بیا رالی ریویو او پا ریویو کی بیا دلتا پا دیبانی ٹریک چینج آن کی کلیر شو ٹریک چینج میں آن کو وز دیس کی منگ رالو دلتا چی کم دے منگ لیکل وکلا ٹریک چینج دا موک لدا سی پا دی فارم سا کلیر شو او سم پا کی ڈیلیٹ لدا سی ایسی ایری ام لگا سلیکٹ لا او دام پی سکلا ڈیلیٹ لگا ختم کلا نوز لانو ما کانٹرول یا اپٹویل تلات شا سیو ایس تا دیل سوار کا اے بی سی او دا دمو سرا اے بی ای نیم سرا دا سیو کا لیٹ سپوز اے بی ای او دل تن سوال کا سیو سیشو سیو شو اگین بعد بیا منگا کانٹرول این سرا یو نیو ڈاکومنٹ کو لاؤ کو کلیر شو نوز دل ترالو ریویو وز تا کمپیر کولے شوی دا اے بی سی او اے بی ای دوانا چو و دید ڈاکومنٹ کی کم چینجز را گلی دی نو یہ بلان شی کمپیر تھا کلیر شو کمبائن او کمپیر کمبائن ہی رہو جے کیو کمپیر کمپیرزن تھے اس دیس کی کلک کی اس پس فائل نیم زمان سرسو اے بی سی کلیر شو سیکنڈ فائل نیم زمان سرسو اے بی ای او کنا چیدہ دوانا مانتا سکا کمپیر کا آگے نا بات اوکی دلتا یس ہو لگا نیٹومیٹکلی تاسو کمپیر کو لیشی چیسا ڈاکومنٹ اوریجنل کمپاوم دے کلیر شو چینجز کمپاوم دے ڈیلیشن انزرشن ٹوٹلی بتاتا دلتا سشیشی شو بشی زیادہ کمپیریزن دا فارم مونگ سکو یو دوا ڈاکومنٹ بھی مونگ کمپیر کولیش اگین بعد بیا مونگ سرا دوشانتی دیکھی آلڑی موجود دے کمبائن کلیر شو چی کمبائن پترو مونگ دوشان کولیشو چی واپس لڑشو دلتا او اے بی سی دا رواخلو دلتا نا اے بی ای رواخلو فائل نیمز مونگ سرا دا دیگن اے بی سی او اے بی ای اگین بعد اوکی automatically combine او دوانا document کی چکم changes شوی غم بتا تا دلتا سیشی شو بش اغین بعد بیا show source document clear شوا original سیشوا نو original format بتا تا ام شو خی show revised clear شوا چکم changes بگی شوی دی سیشو show both نو both بدر تا بیا سکی show کی نو دا دی پترو بانی بیا original file چکم دیتا دا changes بگی پیو file کی او دا بل سے بیا سکے چک کے نوغات دیر پارا بیا دا کمپیر او کمبائن کمانڈ شی کم دے مگا یوز کولیشو اگین بعد بیا واپس سو مایکروسافٹ ورڈ تا او دلتا من کلک لگو بیا پروٹیکٹ ڈاکومنٹ نو پروٹیکٹ ڈاکومنٹ اصل کی پاسورڈ لیں کلیر شو چک پلی او ڈاکومنٹ تا ستدی بترو سے شی کولی سیکیور کولیش بیا پروٹیکٹ ڈاکومنٹ بانے کلک کئی کلیر شو allow only this type of editing clear شما پا دے click کئی knows this کی no change read only clear شو changes بگو کی نشی کولے کچھ ایتا دیتا password working او صرف current document تسشی کولے read کولے ش اس let's suppose this کی تا یو لکل کڑی چھ equal to r a n d random بیا shift 9 shift 0 press enter صحیح شما او اس this کی تا click کو ندل تا صرف رازی چھ read only no change او this کی سوار کی password clear شما everyone او بیا start clear شو password ندیتا password work let's suppose www clear شو بیا www دا غین بار ok نوست دیکی او کس را لیا غا سکر deletion پہ نکی clear شو
بیا انزرشن کئی سیشونل دوئی دیس موڈیفیکیشن از ناٹ الاؤڈ بیکاز دا سلیکشن از لاکڈ نو آلریڈی زموږ سره پی څه لګېدلی دی پاسورډ پی لګېدلی دی نو ستا په کرنټ ډاکومنټ کې به بیا څوک چینجز نشي کولی واپس چینجز کې نو سټاف پروټیکشن بیا ورکړه ڈبلیو ڈبلیو او هغې نه بعد اوکے نو اوس دیس کې تا انزرشن ڈیلیشن ټوټلی چې کوم دی څه شي کولی شي نو دا به د دې مطلب دا دی چې صرف ریڈ کې به فایل خو چینجز پکې نشي کولی د هغې نه بعد بیا زموږ سره ٹریک چینج کلیئر شو ٹریک چینج ته پاسورډ ورکړئ نو زه ګورم فسٹ آف آل موږ ٹریک چینج دغه کړو لکه اوس تاسو په ذهن کې به دا کویشچن کریئټ کیږي چې ٹریک چینج خو تا اپلائی کو خو آلریڈی ایکسیپٹ پکې شته چې یو کس راله بس ایکسیپٹ ہوئی کلیئر شو او بیا خو زموږ فایل سیکیور نه شو نو اوس فسٹ آف آل دلته راشه تا ٹریک چینج ولګوه کلیئر شو ٹریک چینج دې ولګوه صحیح شوه او بیا لاړ شي دیس نه ٹریک چینج ته څه ورکړه پاسورډ ورکړه صحیح شوه ٹریک چینج پاسورډ دې ورکو ٹریک چینج دا سلیکٹ کا او بیا هغې نه بعد یس کلیئر شو ٹریک چینج او بیا په دې کلک کا دلته ای ای پاسورډ ورکو ٹریک چینج دا کلیئر شو سیم پاسورډ به ورکړي بیا دیس کې یو کس راغلی په کې انزرشن وکړو ڈیلیشن یې وکړو کلیئر شو هغه ایکسیپٹ ریجیکٹ وڅ څه کوي کار نه کوي خایل کلیئر شو څو پورې چې دې ته تا پاسورډ نه یې ورکړي یا ٹریک چینج ته لاړ شي ګوره ٹریک چینج به هم دلته نه پاسورډ به دې ته الاو شوی بیا څوک په دې کې ایکسیپشن ریجیکشن چې کوم دی نشي کولی نو ٹریک چینج بیا بل دغه کولی شي دې ته الاو کولی شي نو د دې لپاره دی نو ٹریک چینج په تھرو ٹریک چینج ته پاسورډ موږ څه کوو ورکوو بیا په دې کلک کوو بیا سیم ٹو سیم پاسورډ ورکې نو اوس ایکسیپٹ او ریجیکٹ چې کوم دی زموږ سره څه شو موجود شو نو هغه چینجز دې بیا ته لرې کړي چې څوک په کې چینجز وکړي نو هغه دې واپس بیا ته څه شي کولی دا لرې کولی شي کلیئر شو نو بدی تھرو باندې زموږ سره آٹومیٹیکلی ستاسو اوریجنل فارم پاتې شي بیا د هغې نه بعد واپس زو کمنټ کلیئر شو نو کمنټ پاسورډ مطلب څه شی دی تو کمنټ پاسورډ مطلب دا دی فار ایگزامپل دیس کې چې کوم دی ستا یو ملګری یو نوٹ ڈاکومنٹ ته ته پاسورډ ورکړي صرف په کمنټ کې هغه دا پاسورډ شو کې چې مای پاسورډ دا لګن ته چې نور څوک پکې چینجز ونه کړي بری فایل کې صرف هغه دا پاسورډ زه د کمنټ په تھرو پرېږدم اوس دلته موږ کمنټ کرالو کمنټ کې چې کوم دی زموږ سره ایوری ون او بیا سٹارټ کلیئر شو بیا دې ته هم پاسورډ ورکو سیم ٹو سیم پاسورډ به ورکوئ اوس لکه ای پاسورډ ما ورکوو کې اوس دیس کې ګوره ته چینجز کوانه کیږي کلیئر شو دس موڈیفیکیشن از ناٹ الاؤڈ اوس ته دا یو سلیکټ کې دا ورډ سلیکټ کې صحیح شوه او هلته ستا ملګری وي او هغه دلته کار کوي نو بیا به څه راځي ویو ته یا ریویو ته به راشي او دلته نه کمنټ کمنټ په تھرو ته شي لیکلی چې ما یې پاسورډ کلیئر شوه پی ورته ولیکي چې زموږ سره ای ای هغه ته به بیا پته لګي که نه چې آلریډي راشي او چې په کمنټ کې مې دلته پاسورډ پرې ہے نه هغه ورکه نو بیا به زما فایل کې کار شي کولی اوس ادروائز بل څوک پکې نه پوهېږي که نه کمنټس په تھرو باندې ته لیکل شي کولی ولیږي نو بیا پاسورډ ته راشي او پاسورډ ای ای ورکې د هغې نه بعد اوکے نو آٹومیٹیکلی ستا کار به بیا کیږي هغې نه بعد بیا زموږ سره فلنګ ان فارم کلیئر شو فلنګ ان فارم سره مختلف کمانډ به چې کوم دی په مینوګانو کې څه کوي پاسورډ به هغې ته الاو شي او بیا به په کرنټ ڈاکومنټ باندې کار نه کوي نو دا سلیکټ کی او بیا دلته یس ولګې کلیئر شو او د هغې نه بعد چې کوم دی سٹارټ او بیا دلته چې کوم دی زموږ سره دې ته ٹو ٹو پاسورډ ورکې دې ته ٹو ٹو پاسورډ ورکې او بیا یس ولګې کلیئر شو اوس دې کې لیکل کوه لیکل خو نه کیږي او زیات تر مینوګان باندې کلک کړه مختلف کمانډ چې کوم دی دا به څه کوي کار به نه کوي ګورې کلیئر شو دې کې دا ټوټلي مینوګانې څه کوي کار فرینک کی بیا د هغې نه بعد چې کوم دی سٹاپ پروټیکشن او بیا ٹو ٹو صحیح شو او د هغې نه بعد اوکے آٹومیٹیکلی تا ته بیا کار شروع کی خپل ڈاکومنٹ کی بیا ته کار کولی شي هغې نه بعد بیا زموږ سره ویو پاتې ده نو ان شاء الله سبا به دا ویو کمنٹس ڈسکس کوو